آی ایم ایف وایي روان مالی کال امکان دی د پاکستان اقتصاد پیاوړی شي او 3.2% ته پرمختیا وکړي. ایشیایي پرمختیايي بانک روان مالی کال د قومي پرمختیا شرح 2.8% اټکل کړي. مرکزی حکومت په قومي بجټ کې د پرمختیا شرح 3.5% مقرر کړي. اقتصاد پوهان وایي پاکستان ته به د آی ایم ایف لخوا لګول شوي شرطونه عملي کول او په اقتصاد کې د اصلاحاتو ترڅنګ د ټیکسونو جال پراخه کول وي. ٹیکس ریوینیو سیوا شوی دا نان ٹیکس ریوینیو ہم سیوا شوی اغا دې سره چون کې د ټیکس سره تړلې خبره د ایکسپنډیچر دا چې دا راغلي پیسې دا راغلي ریوینیو دا خرچ کیږي سمرا او د دې کې موږ سره پاتې کیږي سمرا نو اغا چې موږ ګورو نو اغا فګر لګ بیا ورینګ دې چې اغا فیسکل ڈیفیسټ زمونږه 72% اغا زیات شوی سو اغا فیسکل ڈیفیسټ سیوا کېدل دا چې کم دینو دا یو پریشانې خبره ده. نړیواله مالیاتی ادارا آی ایم ایف وایي په پاکستان کې د ګرانې د کمی سره د سود شرح هم راکمه شوې او امکان دی روان مالی کال د ګرانې شرح د تیر کال 3% په مقابل 9.2% تراکوز شي او په بیروزګارۍ کې هم کمی راشي. پوهان وایي په پاکستان کې د ټیکسونو ورکولو شرح کمه ده او د اولس او حکومت ترمنځ د اعتماد کمی هم دی. پوهان وایي پاکستان لپاره ټیکس کلتور ته وده ورکول وي. څومره پوری چې ریفارمز دي نغم پاکستان کې ډېر زیات پکار دي زمونږ ګور نو ډېر زیات فزیکل ډیفیسټ دی ډېر زیات خسارې مخه وته لکه مونږ ګور نو 13000 ارب مونږ تقریبا ریوینو کریکټ او 18000 ارب روپې زمونږ سره هغه ایکسپنډیچر دی اوس دا 5000 ارب ګیپ ته نو ټیکس وو انکریز کول پکار دي او بلا سیکټر دی پاکستان کې چې هغه ټیکس نه پی کول مطلب خلک ایویژن هم کوي او ځینې خلکو بالکل اګری نه چې موږ ټیکس پی کوو. 13 د ستمبر په 15 نیټه آی ایم ایف پاکستان ته د 2 ارب ډالرو د پور منظوري ورکړې وه او ویلي وو پاکستان ته به په اقتصادي بنیادي اډانه کې اصلاحات کول وي د ټیکسونو جال پراخه کول او د توانایي په څنګه کې خسارې راکمول وي. د پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف د وړاندې نه د ټیکسونو په نظام کې د بدلون راوستو منظوري ورکړې. وزیر خزانه محمد اورنګزیب د دې وړاندې ویلي وو په ملک کې د ټیکسونو د راټولولو شرح د قومي مدني 9.5% ده او دا به 10% ته زیاته وي. غیر ملکی زر مبادله ذخیره مستحکم ده او آی ایم ایف وایي راتلونکي کال جون 2015 پورې به دا 12.5 ارب ډالر ته زیاته شي. ریاض حسین، وایس اف امریکا، ڈیوا، مردان، ڈیوا.